السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. جی ناظرین، لکه څنګه تاسو ته پته ده چې موږ هر ویډیو راوړو نو هغه څه نه څه انفارمیشن بورې کې همدارنګې زموږ د ویډیوګانو سلسله روانه ده فوټوشاپ بورې کې، چې فوټوشاپ کې موږ څنګه هغه پاسپورټ سره تصویرونه جوړوو. نننۍ ویډیو چې ده هغه ده څه په دې ډول ده چې فوټوشاپ کې موږ څنګه پاسپورټ سایز تصویر دپاره هغه بیکګراونډ چینج کولی شو چې ډیفرنٹ بیکګراونډ والا تصویر وي. نو ټول نه پهله خو خپل تصویر سلیکټ کو چې کوم تصویر تاسو بیکګراونډ بدلول غواړو. نو دې دپاره به لیفټ کلیک ډبل ځل په سکرین باندې وکړو، هغې سره به تاسو له انټرفیس سره کولو شي. هغه داسې کوم ځای کې تاسو تصویر پروت وي هغه سلیکشن به وکړو. کله چې تصویر کولو وکړو دې نه بعد کې مختلف قسمه ټول دي د بیکګراونډ لرې کولو لپاره، لکه میجیک وان ټول چې هغه مې مخکې تاسو له مخکینۍ ویډیو کې وښودی. همدارنګې نننۍ ویډیو کې موږ هغه چې کوم دی پین ټول استعمالوو. پین ټول هغه ټول دی چې ډېر په ښکلې طریقې سره تصویر بیکګراونډ مو ډیفرنټ بیکګراونډ مو لرې کولی شو. نو تاسو به سلیکټ کړو پین ټول. چې کله پین ټول سلیکټ کړو نو باقاعده به هغه سلیکشن په ښکلې طریقې سره شروع کړو. کله چې تاسو هغه تصویر سلیکشن وکړو، سلیکشن مکمل شي، نو بیا به کنټرول پلس انټر به کلیک کړو. دې سره به تاسو هغه سلیکشن کم پات رہے آپ سلیکشن کې بدل شي. دا نه بعد کې چې کم تاسو پروګرام کلر دی هغه به بېرته سلیکټ کړو چې کوم کلر تاسو ورکوو. کله چې دا سلیکټ کړو نو دې سره به آلټ پلس بیک سپیس به کلیک کړو، نو هغه تاسو بیکګراونډ به بدل شي. دې کې چې لږ لږ کم ځایونه راغلي هغه دپاره به کم بیکګراونډ سلیکشن دی میجیک وان ټول باندې به وخلو او لیفټ رایټ ایرو یا اپر لوور ایرو ذریعه سره به سلیکشن خوځوو بس دی آل بیک سپیس به کلیک کوو سره. نو دې سره به تاسو هغه تصویر ډېر په ښکلې طریقې سره بیکګراونډ ډیفرنٹ بیکګراونډ یعنې مختلف قسمه بیکګراونډ والا تصویر له ښکلې اسانتیا سره هغه خپل بیکګراونډ بدلولی شو. کله چې بیکګراونډ ته بدل کړو تصویر آوټلاین به ورکوو. پاسپورټ سره تصویر له هغه آوټلاین به ورته وکړو چې څنګه مخکې طریقه ته وښودي، هغه نه بعد به یې روټیټ کړو 4x6 شیټ له چې تاسو 8 تصویرونه په یو پیج باندې راشي. مننه کوم، امید لرم چې ویډیو مې خوښه شوې.